پټیا یواله اوس په ورته سونه خرڅ کړی یې نو اوس په زیات نه زیات دا 12 13 درزن غوم خرڅ کړی 12 13 درزن او څوک سنو نه څوک به سوې بس ما خپل غریبۍ له لګولې کنه ما دا بچو اول رزق نی زبس کوم درې ورځو کې زه تروړه نه چم ګټلې هغه داغه په حکومت کې مونږ په 1200 تروړه خوړل او دارې په 2800 تروړه ده نو مهنګې ډېره ده مونږ بچو لو ګټو او کنه دا خو چې زما د بچو نی زبس کوم جی زه خو مزدورګار سره په درې ورځو کې تروړه مونږ نه شو ګټلې د دې زموږ څوک دا بس کیږي دا مل به زمون کم سر ته غریب بس کوي غریب غریب سړی غرق دی جی دا غریب نه څوک تپوس کوي نه خه کوي زه ګورم مجید دلته کې ار یو کس ډنډه ور سری غریب سړی خاول دلته دی په دې روډ نه پریږي دا غریب بار سوچته یو منډي بوي نیم به پراتی او نیم به اوچت یو دا غریب غرق دی زګه دا غریب سړی تپوس نشته جی عمران خان والا خرسی گین عمران خان جانٹی خرسی کی بہن خرسی خرسی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او کتربونو کتونکو زه عمران خان او تاسو ګوره عمران نیوز دا محل موجود هم جی په چمکنی کې څنګه تاسو ته پته چې کله د اگست مې شروع شي کنه نو د پاکستان په هر بازار کې په هر کلی کې جنډې لګېدلې وي جی ځکه چې د اگست مې شو په دغه اگست مې کې چې کم دی 14 اگست راځي په 14 اگست مې چې کم دی زموږ پاکستان آزاد شو تاسو دا کته چې په یو چو کې ولاړې ما دا چې کم دی د پاکستان تاریخي سب جنډې دي او سره چې کم دی د پاکستان جنډې دي او د جمهوریت اسلامي جنډې دي مختلف پټانو جنډې ورکه هم پرتی دي ورزو به د ملګري سره خبرې کو سوچ دا جنډې خرڅې چې آیا تر اوسه پوری کمی جنډې ذاتي خرڅې شوې دي د پاکستان جنډې خرڅېږي د پاکستان تحریک انصاف خرڅېږي جماعت اسلامي خرڅېږي یا د بلې پارټۍ جنډې خرڅېږي او ډېرې خرڅېږي د غرور سره خبرې کو راځي قدرمنو کتون کو تاسو دا کته شیدا پکې د عوامي نېشنل پارټۍ جنډې دي دا ورکه د پاکستان دي دا ورکه د مسلم لیگ نون جنډې دي یعنی د هرې پارټۍ جنډې ورکه شته د پاکستان جنډې پکې هم شته اوس خبره دا چې دي کې خرڅېږي کمی زیاتې د پاکستان تحریک انصاف خرڅېږي یا د مسلم لیگ نون خرڅېږي یا د پاکستان خرڅېږي یا نور جنډې زیاتې خرڅېږي دا خلکو سره خبرې کو راځي اما څنګه څنګه جنډې خرڅېږي کو نه گزاره کیږي د خدای خو مخ را وړه وکړ چې کسان دی ویني مخامخه دا ته کوم جنډې زیاتې خرڅېږي پاکستان یا نور پاټو والا عمران خان والا خرڅېږي عمران خان جنډې خرڅېږي به نه خرڅېږي خرڅېږي تر اوسه پورې به تاسو نه جنډې خرڅېږي وي یار دا ورځ دې ودرې دي عمران خان دې اوس لګي ودرې دي ها سونه مری خرڅېږي وي ها سونه مری خرڅېږي وي ودانه خرڅ کړي سیوا مې او قدرمن کتن کو دا بل جنډو والا دے اغه جنډو اسلام خبر دا بل جنډو والا دے دلته کې هم مختلف قسمه جنډي ملاوي کی یاره پاکستان جنډي زموږ د ملک او دا پی ټی والا جنډي دي دی خو چې کم دی هم تاسو کته شي په دې کې هم تاسو نور جنډي نه کړ خو هغه سره چې گاډي وترو لپې کې نېشنل پارټي والا جنډي چې کم دی لګېدلې دي ضرور سره خبر کې خو چې دا کا رخصت شي حاضر السلام علیکم څنګه ورو ته خیر دی خلاړي څنګه جنډي خرسي کې کو نو والله شکر دی خیر تر ته کم جنډي ډېر خرسي کې انسان والله وسن سوا پاکستان والا پی ٹی آئی والا ډېر کم خرسي کې پی ٹی آئی والا پی ٹی آئی والا پی ٹی آئی والا امیر صاحب لورل مو هغه سچ یو جنډا وا د دې بلې پټه والا د جمعیت والا یو کس راغی کاری صاحب هغه وې جمعیت جنډي چې کم دې ټوله خرسي شولې دا یو پاتې دا هغه وې چې نا ما سره د پی ٹی آئی جنډي خرسي کې او بل بیرودنګ چې نا د جمعیت والا خرسي کې نو تر اوسه پتا سو جنډي خرڅې کړي دي جمعیت والا خو نه ساتو ولې چې داسې مغه داسې هغه نشته دي بازار کې نه ملاوي کې دکاندارانو سره نه راوړي نېشنل والا خرڅېږي پی ٹی آئی والا خرڅېږي ډېر کم خرڅېږي پاکستان او پی ٹی آئی والا نه ډېر کم خرڅېږي پی ټی آئی والا اوس په پتا سو نه خرڅې کړي دي یاره اوس په زیات نه زیاتې دا 12 13 درزن غوم خرڅ کړي 12 13 درزن او څوک سنو نا څوک به سوې بس ما خپل غریبۍ له لګولې کنه پدې باجو باندې باجو باندې پابندي لګي یاره پدې باجو باندې بس دا پابندي خو مخ کې نه پکار و چې په ولګي او پدې اوس وخت کې پنده پکار چې ولګي ولې هر سړي مالونه اغستې دي او غریبۍ دا چې دا چې پابندي په ولګي سورځي کنه نو سورځي دي نو بس تاوان کوي دا دې فراشه ته دا غړ اجنډا په سور دا دای ودا د پی ټی آئی والا یاره بس دا 450 بیا کو بس 350 کې خرڅونو او دا او دا 700 کې بیا کو 600 کې خرڅونو
نو ډیره وړي خرسي کې چې کوم داخلو کې مرسکه منځي مرسکه والا خو دا وړي علی کنه والا خو دا وړي علی بالکل او دا خرسي کې دا خرسي کې دا پسو دی ودان وړه دا 50 روپے پسو 50 او 50 مو 50 روپے او دا ټول په 50 50 کې 50 50 او د جیمه جنټه تاسو ولې نه راوړی خلک ولې نه راوړي سو هغه د بازار کې دکانداران نه راوړي نو چې دکاندار راوړي موږ به درځم نیولې کو نو ولې نه راوړي خرسي کې نه خرسي کې نه خرسي کې نه ته جیمه جنټي نه خرسي یاره بس تقریبا دا یو زما خو تقریبا 28 تاریخ می لګولې جنډي یاو خو جیمه تو لزت نه زیت یو لس کسانو به ته پوس کړی نور څوک نه کوي کومه تاسو ګور کړه پدی باجو باندې پابندې لګولې دا پدی پابندې دا ودا بنه راغلې دې خلکو چې کوم نه دا اوس راوړي دي دا په کار و چې کله د اگست میاشت شروع کېدل کنه او دې ته پته لګېدلې و چې لکه دا شی به خلک راوړي نو په دې به هغه ټیم کې پابندي لګولې و نو کدي اوس پابندي لګې نو دا شی چې کوم د خرابې کې تاوان کې راځي چې دې راوړي دي په کار چې په دې باندې پابندي نه لګېدل چې دې اوس راوړي دي خامخا نقصان جوړي کې یو 14 اگست ته کنه اگست میاشت د خامخا ماشومان مخلي غټې مخلي پنګي خو نه پابندي په هغه ټیم کې په کار و چې سټیم کې دا مې شروع کېدل او سټیم کې چې کوم دې دا مال نه راوړل چې دا غریبان خلک دې صرف په دې کال کې دا یو سورج وي د دې د مزدوري خرورا باجا پسورا یاره باجا پسل کې مخرسو 200 کې مخرسو 250 کې 300 کې او دا څنګه دې ډېر خرسي کې ګولګي یاره بس پروس کال خو په پابندي ودا چې مزه نه او څنګه نه مګه شاندې مزه نشته چې څنګه ورځ شته کنه ورځ خوري دي ورځ خوشته ده خو د مخ کې نه خلک تیارې کوي کنه او چې مخ کې بس څنګه خرسي دی هغه شاندې نه خرسيږي 1500 ودانې به مشتلې وس نخرسي بلګراني باجا څنګه السلام علیکم څنګه الله خې طبيعت خې بدګراني ضروره خلک ار یو شي په سی بسروره چې نن یو ریټ سبب بل ریټ نن یو ریټ سبب بل ریټ او دا خو زمونږ د پاکستان د ازادي دی اورز به مونږ دغه وایو شیرا په ځان به زور تیر کو خدا دا خپل ملک د پاره پدی باندې ما پرون کتلی په نیوز کې وای پدی باندې پابندي لګی چې دا څوک نه خرسي نو دا خو مزدورکار دی غریب دی درا وړي دی کنه زه دا یو سوال کوم چې دا هغه ټیم کې په کار وسټیم کې چې دی دا بازار نه راوړل یا اگست مې شروع کېدل چې په هغه ټیم کې بي دي پابندي لګول زه تا ورنه کې دا غریب دی پینش پک سر بده نسته دی 2300 په کې کېږي نو مخ خپل غریب خلک خو خپل ازادي د پاره دغه شی ماشومان غواړي کپڑے مولا واغستر سو الله یو 2 ورځې جاړیم بچولو وي چې مونږ وایو زمونږ بچی پکې د جشن ازادي زمونږ د پاکستان د خوشحالي د پاره دیږي مشه دا یو خبر وکړه ما معلوماتو کو زرا اسنه روان شوی مکنه د پاکستان جنډي دونه سوق نه خوخې دی کال سونه چې د پاکستان تحریک انصاف خوخې دا څه وجه کېږي یاره جی بس هغه خلیډر و بهش وي خلیډر و بهش وي او بس دې دا و دغه بویم چې پاکستان لدی الله خلیډر ورکی امين بهش وي چې زمونږ د غریبانو دا خو لاوس دغه سیال دی دینه پس په خلک د یو بل غوخي خوري پدې چې زمونږ د زما د بچو اول رزق نې زبس کوم درې ورځو کې زه تروړنه چم ګټلې هغه داغه په حکومت کې مونږ په 1200 تروړه خوله لو زارې په 2800 تروړه ده نو مهنګې ډیره ده مونږه بچو لو ګټو او کنه دا خو چې زما د بچو نې زه بس کوم جی زه خو مزدورګار سره په درې ورځو کې تروړه مونږ نشو ګټلې ته دې زموږ څوک دا بس کې دا عمل به زمونږ کم سټ زی غریب بس کوي غریب غریب سره غرق دی جی دا غریب نه څوک تاسو کوي نه خه کوي زه ګورم مجید دلته کې ار یو کس ډنده ور سري غریب سره خاول دلته دی په دې روډ نه پری دی دا غریب بار سوچته یو منډي بوي نیم به پراتی او نیم به اوچتي او بس دا غریب غرق دی زکه دا غریب سړی تاسو نشته جی او زه دا حکومت تخواس کوم چې زمونږ د غریبانو دي لک شانتي احساس وکړي جی بلدغه جی زمونږه قدرمنو کتن کو تاسو بغتلې وی چې کله په بازار کې یا رړې ولا ولړ وی د غرنګي یو مزورکار ولا وی سرک په غاړه باندې سخرسي نو دغه چې کم خلک دي زی نوم نه خلم دي برا شي دنګي بور سره په مخه به کی نو د دې خلکو سره په غریب سړي باندې وس رسي وی چې کم نه زوره ور سړي تغغ نشي کولای د خلک یو 50 روپے مزدوري کې ځان د پاره تر ورته په سولاړې ټوله ورځ ولاړې گرمي ته ولاړې او چې کله د مزدوري ټیم شنه د خلک پرې شي او وی شړي او اوس چې کم ماده و چې پدې باندې پابندي لګي دا به څوک نه خرسي نو چې دې دا نه خرسي نو پدې باندې ودا څه کوي دا په دمه تاوان شو کنه نو پکاره چې مخ کې غم کړي وي یا د اوس بیت یو سورج پری دي چې دا ختم کی نور بند راوړي جی هم دا غم ویلې چې دا غریب سړی دی یا بشانه کړه درغستې ځکه وځي غونښته ما ته په دره او نه درې ورځې کې دې تروړنې شي ګټلې جی او دو هفته تروړنې کیږي مونږ سره دا وړو غم دی مهرباني جو کی چې مونږ له دا وړو چيني وړي بل خدا بل دا جی نور هم زیاتې نو مونږ بس کوجی کونډي به بس میټر به ختمو ځکه چې زمو غوث نشته جی هر نه پرسان دی بس جس کی لاټ اوس کی بین جی جس کی بین صحیح